بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ایمانو مفتا بفریدای دا یو زلیبیا تاسو سره په درنه خدمات کې حاضر یم یو نوی ائیډی سره یو نوی فکر سره یو نوی سوچ سره امید لرم چې ټول دوستان به خروج جوړ او د اعلان مو روغ وړم دوستانو نن یو ډیر اهم ټاپک د تاسو د پاره مور وړای دا کوم خلق چې د کاروبار خوښمندي یا کاروبار کوي یا کاروبار متعلق څو سوچ کوي چې آیا مو کاروبار واچو نو مو به پکې کامیاب شو که ناکامه بشو هر اکثری د پاره ما یو دا میسج دا کله هم چې کاروبار کول غواړي نو دا درې خبرې چې دا په ځان کې راوله نو انشاءالله وتعالی الله پاک په چې دا تا په کاروبار کې چې دا هیڅ کلم نه مایوسه کوي او نه به دې ناکامه کوي خو هغې کې غټ شر دا ده چې دوکا به چاله نه ورکوي دروغ به پکې نه یې یو خپل کار سره به چې دا تا مخلص وی مینه بکوید اگر دری خبری ز دوستانو ز تاسو سره شرکوم چی کمو خلکم پی عمل کرده دا نن اغو چه دا پا دنیا که چه دا اغو کمیاب دی دوستانو پا دنیا که دست یو تاجر تر شوه دا چه دا اغا نما دا حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ چه اغا خپل کاروبار دا 2 کیلو پنیر نشروع کرده و نو دا میسج دا اغو خلکو دا پارم دا چه کم خلک یهی چه مو کاروبار دی چشی نشروع کو نو مطلب دا د تخپل کاروبار دی 1000 د 2000 د 3000 روپو نم شروع کولی شي خو من شرط پکې دا ده چې ته د خپل کار سره مینه لرې محبت لرې دروغ نه یې چاته دوکان نه ورکوې نو حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ د 2 کیلو پنیر نه چې دا خپل کاروبار شروع کړی و هغه په کاروبار کې 3 اصول وو نو اغا چې کله بیا د دې دنیا نه رخصتې ده هغه ولې چې کوم غټې غټې اساسي پاتې وې دي ویل چې هر سړی چې دا د مرګ نه بعد هیڅ هم ځان سره نشي وړای سوا د یو کفن نه حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ چې دې دنیا نه کله رخصت شو نو هغه سره صرف او صرف سونا چې وا 1 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ روپو هغه صرف سونا په دې دنیا کې ونه پاتې شوی وه چې کله تله اغه کاروبار صرف د 2 کیلو پنیر نه شروع کړو خو اغه په خپل کاروبار کې جدا یو 3 اصول وو اغه زه تاسو سره په دې ویډیو کې بیا شیر کوم نو 1 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ روپو صرف سناوا یغه د پوره چې کله دا د دې دنیا نه رخصت شو عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ نو یغه د پوره د ایوس پنې غټه غټه آره راوړلې د کټ کېدنو د پوره چې آیا مودا سنا چې کومه دا د تقسیم کو نو هغه آره موت شولې خو سنا چې دا کټ نکړلې شو ویل چې هغه دومره غټه وا او دومره وسی وا او د دینه علاوه په هزارو تعداد باندې چې دا د غسره مطلب دا د وزی وی بیړ بکری چې کومه ته مو یایو او هزارو تعداد سره چې دا د غسره او خون وو په زرونو باندې چې دا غسره اوسون وو مطلب ګوډي چې کومې دي او په هزارو تعداد باندې غسره غلامان وو دا هغه اساسي وی چې کله د حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ د دې دنیا نه رخصت شو نو دا د هغه نه مطلب دا پاتې شوی وی دا هغه اساسي وی د حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ چې جمع کولې بینا دا هغه اساسي وی نه پاتې شوی وی چې کوم مطلب دا غریب لبه ورکړ بل ضرورتمند لبه ورکړ هغه نه چې کوم مال او دولت پاتې شوی وو دا هغه اساسي وی هغه کاروبار د 2 کیلو پنیر نه شروع کړه وو خو اب هغه په خپل کاروبار کې 3 اصول اپناو کړی وو د هر تاجر د پاره یو سبق تا مطلب که په دې طریقې باندې هغه روان شي نو ان شاء الله وتعالى په دنیا کې به چې دا هغه کامیابی حاصلوي نمبر 1 کې روسی او دار مال چې دا هغه هیڅ کلام نه واخسته مطلب دا په قرض به هغه مال نه اخسته چې 15 روپې به وسره وي نو د 15 روپو شای به خسته چې 10 روپې به وسره وي نو د 10 روپو شای به خسته دا نمبر 1 اصول دی غو چې هغه کله هم په قرض باندې مال نه و اخسته نمبر 2 هغه دا اصول وو چې په قرض باندې به نه ور کولو چې په قرض باندې ته واخلې یو بیا په قرض ور کې نو ته به ګټه څه وکې اسه هم چې مو کله خپل هم سوچ وکړو چې آیا مو په قرض باندې واخسته او په قرض باندې مې ور کړ نو دې خدا مطلب شو چې ته د بل د پوره دا ډیپټی کوي د بل د دې نه خدا خاله چې ته نوکری وکې چا سره نوکر شي بس هغه ډیپټی کوا توله به پیسې ملويږي نو هغه پهله اصول دا و چې نه او دار اخسته و نه به په قرض مال اخسته او نه به چاله په قرض باندې مال ور کوو او درېمه چې کومه ضروری خبره ده
کوم مال بچ هغه سره پاتې کېده هغه لا په کې یو روپیه پاتې کېدلا نو حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ په هغه موقع باندې بخرڅو دا سوچ پې نه کوو اشاره دې کې مولا سبو 10 روپیه ګټای شي یو آیا د اختر سیزن رو روان ده یا د غټ اختر سیزن رو روان ده نو زه چې د شای خرڅو مولا په کې 50 200 300 400 لکه څنګه مو د مخ کې ویډیو کې مو وی چې مو مسلمانۍ بیا اخترو کې دومره ظاهر چې د 300 روپو شای چې دا د مو په 700 په 800 خرڅو نو هغه به چې کوم مال راوړه د درې اصول چې دی نه به ودار خرڅو نه به ودار اخسته او چې کوم مال به هم خرڅو چې روپۍ ګټه به ته پته کېدله په مخ ټیم به خرڅو هغه د بلې ورځې دپاره نه ده یخی چې آیا دا مطلب دا ده چې دا مال به وخیږي یا به دې ریټ سوا شي نو زه به چې دا زه به په ښو پیسو باندې خرڅ کړم نو دا درې اصول چې کوم هم دي دا د ما دپاره هم سبق ته د بل تاجر دپاره هم سبق ته هر هغو خلکو دپاره چې کوم کاروبار کې کامیابېدل غواړي نو هغو دپاره دا سبق ته چې په دو درو خبرو باندې عمل وکړي نو انشاءالله وتعالی په دې دنیا کې به چې دا هغه کامیاب شي مونږ ناکامه په دې یو چې مونږ په قرض باندې شی واخلو بیا یې په قرض باندې خرڅوو بیا مو دا سوچ ته چې آیا که زه په قرض باندې ویر نه کوم نو دا بل مول چې کوم مطلب تربور ده زه به ورته تربور وایم په خپل افریدو زبان کې چې دا تربور ده نو دا یې ویر کوي نو زه به چی خرڅوم رزق ورکوونکی الله پاک ده خو صرف او صرف چې دا نیت سوپا سو ته چاله چې دا په نیت کې مطلب کوټه ما کوه چې زه چې دا بل ملګری ده دا راوغورځوم الله پاک چې کوم رزق توله لیکلی ده هغه چې دا پس او زمکو کیوی یا پا او اسمانونو کیویم آبا تالا انشاءالله و تعالی ملوی گی خو بزار دی چه مو ایمان دا یکین دا پا دی خبر بانده خونن سبا بس هست پا خلی بانده یایو چه مو پا دو خبر بانده یکین دا چه اللہ پاک رزق ورکی نور بس چه وا گرو مطلب یکی اکیده مو پی بلکولی نشته دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بیا په دې دنیا کې چې دا اغله دی جنت والا بشارت ورکړی دا ویلی چې دا داسې یو پاک کار ده چې دا انبیاو کړی دا صحاباو کړی دا خو مو افسوس چې دا نن سبا دا سوچ کوو چې مو دروغ ونیو بیا مو د مال نه خرڅیږي او مطلب چاله دوکا ورنه کو بیا مو مال نه خرڅیږي نو دوستانو صرف مین مقصد می دا وو چې زه تاسو له وښیم چې حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ د 2 کیلو پنیر نه چې دا خپل کاروبار شروع کړه او نه چې دی هغه د دې دنیا نه چتله نو هغه سره چې دا په کروڑونو په عربونو روپو باندې خپل اساسي پریخي وي هغه اساسي چې هغه جمع کړی نه وي هغه به مطلب ده و ځینه بل ځینه محتاج ولا ضرورتمند ولا ورکول خو بیا هم هغه سره دومره مال او دولت پاتې شوی وو چې غیلې د سوغه ولا د وسپنې والا آرې راوړلې خو هغه مال او دولت هغه والا نه کټ کېدای شو انشاءالله وتعالی دغه شانې خوسته خوسته ټاپیکونه او چې هغه د کاروبار متعلق وي او موله پکې یو سبق مېلوېږي هغه زه تاسو سره په دې موبایل سکرین باندې شیر کوم په لوی الله مو سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.